Cena de tot, da, balai de na pupuie, hoade, hoacam. Ce opa, bă, coasma, că o hai la sârgă. Bă, ce nără ce ca ve garma Bukharai, o ce ieși o la Bukharai, bă, ce aia jărgânzi o la nevi ce agăp să vii ce ai ca na. Hai la tăm să am găi Bakhti Rahmani. Bă, ce ce dărșam, dărșam să diată, bună vină, să vină bă, pe oază ta, bă, cu bă, ce sara, bă, cu să idim să vii. Sam bakhti kutak ki kalila to dozi jana o sakh mandat o halila nor se ki sei ji whatsapp se pyar wala ka bachha to sau jatar se ye whatsapp jata wala dar rawnyam kada khuda pa khawa se dozi tale ka umre ta se a umre ta sama inshallah tala ulta bada gunavina tal ko sai do mubarak se dai umrao ma chai bachha tayur gurta dozi umrao ka kalila خاصاید تا یو گیم بده سوا کما بیسٹ اف 3 کلیلا بیسٹ اف 3 زوس می لائف ان کړو بیسٹ اف 3 بکاو و مو خوم تین وای تین ارکل تر دای 24 می لائف ان ام بیا بان کړه مو ته لایر بن شو و اوس می ان کړه ټول ډبل ټاپ لایف شیر مل کرو خو حلیلا منه عمره ته دی کین بو خبر په کتا کې د سارا دی په اوتاق کې کغه خې خلیل سي زه مو خایم چانته ضرورت نشته چې لوچې نه وای خپل مو خیدا دا ما چې کوم بختور دي سره دی په اوتاق کې زه ګوشه این ګوشه و دا زه کې د بچا کور جوړ دا چې دا ګوخه یې کنا مزغب د آرام وي ټیک دی ولکه کوری غیا وري چې څنګه منا کې کنا ټیک بیا ما ډورې دا نه څه کې خلیلا و بچا دا شپه په در لګاو نه څه کې ما څه ګاډ واډ خو نه کېدل نه راو میتا پاتا دو چې بچا سې جا کې غږ کې مبارک دې کې صحیح دو بچا چې تو می نه وال دي دي هم اوه والله ته په خلاف په وا کې بچا زودا سے مالان سړای نه هم صحیح دو انشاء الله چې ما کوم ملګری دی هغه به ته خلاف سي بچا دې ته وې کې یو نیم دې ته وې کې په دې کې شوقي شوقي سړای وي کنه خراباتو دي چې غلیلا خبره ما کوم فزو دې په ګور تا نشتا مشکل بچا بول وخت شپې په درو بجو کې تا سيدو سي ګوي انا خپري جاما با کو سي ټریپل گایز شپې درو بجو کې چرته شپې درو بجو کې دا دې ګیم وګټه پر محمد زګر لوټ شي بچا دا امریکا د اروپا خلکو تاغه جاما خوان دا ګټ کوي سيدو دل د میګ ولا مسلمان دي دویم ورته با کمنټ کې بچای اته کله لګیږي دل جوړ کا چا دې ته وې نه نه چا نه اوس درته وې دل و بچا وته به ته په کې ټاک تر جوړ کو بند منه مندیا مندیا دلی نه به جوړ ته صحیح وو خو ده در څام ان شاء الله نه د کی در شاندا ته بچا په دان منه کړ دې دا څه غک کی لکه ګو بنا نه چسوس کوي واشي کنه بعد بعد ور دې په بل کړه دا یو کو دا کی تر است مله وزه ده وو کې سام ته ده غي مې لټ ته بډې ما وي تا کو پر کې جا شپ قران ته وته دا بل تر استعمال کړي وي څه پوسیا په ور کړه وو په وخت کې ویلا څه بچو لارې ته راشي بیا په تراپ بیا راشي بیا په تراپ وې ته واستر کرتا وای نه راي چا نشته چې دران نه غمینم لري دی واستر دا وای استر گا وای خبره ته واغونی سا یو منټ ما خبره ځان نه دی په ډرام جوړ دی چې راشي بیا په تراپ راشي بیا په تراپ یو گیم بل پلی کازا یا به پتا پر چا زرا وای نه دل تم ته جيري جيري لکی یو منټ یو گیم پلی کازا اتا با نه ست مشکل ثای دو وش په وابه جکه روشا زاب شپې وابه جنک نه اوس یو گیم پلی کوي ځا یا پتا پنیش مې زه ټول تا مونه بیا مینوال خپه کیږي بچا جری ټولر تل کیږي واړه کینا مینوال ته وای یو گیم د خلی مینوال تسترګا نر ته وای واره ز دسترګا والا چې ته مو چې سترګا وای اته مو تسترګا نه وای زبیا ته غو کم سترګا ته وای دې سپل کو اور راګه دوی سترګو وای سترګې خو خلی له ما نه دي سترګې ما ور والي نشي قران وای چې نه ویدې دا چې خفته د قران وای بیا به جام کو اپتابا اوکے ورځا ورځا واتساپ ورولا کا سیدو ورځا گئی دا مال لای پتا گئی دا مال سیدو امریکا تو مال ځان نه دا غجوړ کړي دې چې راشي ز پترا پې ملاړ ملاړ پتا ولې شیخ د سره نو کا تو تر نو شو ولا تا یو می گیم نشي ګټلې ته راشي ته یو مو دا نه دی یعنی چې تو سره سپورټ نشته دا وی ساتو غټل دې ولا کا بدا کون چې تو غټل یا مو غټل نه مې پدا ځوان ولا چاته ورشر کړي بي لای نئی کسان ته شکن چې سی کې په خپل تو بیا تا تا ونه کی ولا کا ز محبت نه وی سی تو نه دې می چاته په د ژوند د مو د گیم لایف پر شر کړه چاله ته ز داسه په سس حق کې دوه په نشمن د کې به
خوشاله اوسه خوشاله اوسه ګپ اه قربان در شمو کې د زړګي مې ګورېرې نشته مشکل کومه غلطه خبره شوی وی قربان ګورو بیگ ریسپیکټ اوکے جاده شمردا په فلټر نه وا خبره تکان دې ورګرې چې ځوانون ما په غیر کاو بچي فلټر خپل شخصي سرمن تکا سمو کا تا فلټر نه دی لګولې قسم تو کومه لګولا وی چې لګولا ولا ولا چې لګولا یې نیوی مودا خدای پاک دې یو منټ هغه ویډیو کې مې ولې دې چویل دې چې دا وبدي دا تیل دې آ کې خدا سیخ کړې دې لکه بختي رحمان لا غدر اوسته ځان لا دې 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 د